اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر د 9th کلاس میث د پاره دی او په ایکسرسایز 6.3 کې به کوېسچن نمبر 3 سالف کوو. دا یو ایکسپریشن تاسو له درکړی دی او وایي چې د دې کې ویلو مونږه څه پوټ کو چې دا زموږ سره پرفیکټ سکویر جوړ شي. که چېرې د دې سکویر روټ مونږ وباسو نو دا به پرفیکټ سکویر د دې سکویر روټ به زموږ سره معلومېدی شي. نو د کې ویلو چې مونږ معلومو اول به د دې سکویر روټ په طریقه باندې مونږ سکویر روټ معلومو، په اخر کې چې کوم ریمایندر زموږ سره راشي نو د پرفیکټ سکویر په صورت کې زموږ سره دغه ریمایندر ایکول ټو 0 پکاري. نو د هغه ایکسپریشن نه به مونږ بیا د کې ویلو معلومو. نو اول خو به تاسو ایکسپریشن ځان ته ولیکئ، بیا په بل سټپ کې به دا ولیکئ او په هغې به داسې یو لاین او بیا داسې دا به راکاږئ. دا به په دویم سټپ کې تاسو کوئ. سکویر روټ طریقه مخکې مونږ ویلې وه چې اوله به تاسو داسې ټرم ګورئ چې هغه د خپل ځان سره بیرته ملټیپلای شي او دا اولنی ټرم چې جوړیږي. نو داسې زموږ سره 2x سکویر چې د 2x سکویر سره ملټیپلای شي نو دې نه به 4x 4 جوړ شي. دا پازیټیو دی نیګیټیو به شي نو دا دواړه د یو بل سره کینسل شو. دا نور ټرمز 32x سکویر plus 96 plus 128 divided by x square او plus k over x4 دا ټرمز به ور سره راکوز کوي. بیا دویم سټپ زموږ سره داسې و چې دا ټرم به تاسو ډبل کوي، مطلب په 2 سره به ملټیپلای کوي، دلته به ولیکئ. نو دا چې په 2 سره ملټیپلای شي نو 4x سکویر به شي. اوس 4x سکویر لا زه په څه کې ضرب ورکړم چې 32x سکویر ته جوړ شي. نو x سکویر دلته هم دی، x سکویر دلته هم دی، نو د x څه ضرورت پکې موږ ته نشته. خو کوفیشنټ کې فرق دی. نو 4 له چې په 8 کې ضرب ورکړو نو 32 ته جوړیږي. نو پلس 8 به دلته مو لګي او پلس 8 به دلته مو لیکي. اوس دا پلس 8 به د دې دوه ټرم څه ضرب کوئ، دلته به لیکئ پراډکټ. نو 8 چې د دې څه ضرب شي نو 32 x سکویر او 8 چې د 8 سره نو دا به 64. دې له به لاین ورکئ. دا پازیټیو دی دا به نیګیټیو شي، دا پازیټیو دی دا به نیګیټیو شي. دا خو د یو بل سره کټ شو. د دې نه چې موږ د 96 نه چې 64 سبټریکټ کړو نو د 6 نه 4 سبټریکټ کوي نو دا به زموږ سره 2 شي او دلته د 9 نه چې 6 سبټریکټ کوي نو دا به 3 شي. پلس 128 over x square plus k over x4. اوس دا یو ټرم خو موږ یو پیر ډبل کړی، دا به نه ډبل کوئ، دا به همدغه شان 4x سکویر ولیکئ. خو دا دویم ټرم چې دا نه دی ډبل شوی په دې سټپ کې به دا ډبل کیږي، مطلب په 2 سره به دا ملټیپلای شي نو دا به 16 شي. اوس 4x سکویر له په څه کې ضرب ورکړو چې 32 ته جوړ شي، صرف 32. نو د دې لپاره یو خو په 8 کې چې 4 له ضرب ورکړو نو 32 به جوړ شي. خو دلته ورسره x سکویر دی نو د دې x سکویر ختمولو دپاره به ورسره بټه x سکویر هم ولګو. نو 8 اوور x سکویر نو پلس 8 اوور x سکویر دلته مو لیکئ او پلس 8 اوور x سکویر به دلته هم ولیکئ. دا 8 اوور x سکویر چې د دې سره ضرب شي نو 8 او 4 به ضرب شي 32 به شي. x سکویر او بټه x سکویر دا به د یو بل سره کټ شي نو صرف 32 به زموږ سره پاتې شي. بیا 8 چې د 16 سره ملټیپلای شي نو 16 ټی 128 او بټه x سکویر دلته ورسره دی نو 128 بټه x سکویر به شي. دا به دلته د دې سره ولیکئ او 8 اوور x سکویر چې د 8 اوور x سکویر سره ضرب شي نو 64 اوور x4 به شي پلس 64 اوور x4. د دې سبټریکشن به کوو نو دا پازیټیو دی نیګیټیو به شي، دا به هم نیګیټیو شي، دا به هم نیګیټیو شي. دا ختم شو، دا هم ختم شو. دلته به ستاسو سره k اوور x4 ماینس 64 اوور x4 4. دلته تاسو ته پته لګي چې دا به هله ختمیږي چې دا د کې په ځای دلته 64 وي.
نو موږ ته د دې ځای نه پته لګي چې د کې ویلیو څه پکار ده 64 خو موږ په یو خاص طریقه به دا لیکو نو د دې دا خو په الحال د یو بل نه ډیفرنٹ دي نو دا داسې ولیکئ چې k اوور x4 ماینس 64 اوور x4 دا زموږ سره د دې نه ریمایندر دلته جوړ شو د پرفیکټ سکویر دپاره دا ریمایندر 0 پکاري نو زه به ولیکم پر پرفیکټ سکویر د پرفیکټ سکویر دپاره دا k اوور x4 ماینس 64 اوور x4 دا ایکول ټو 0 پکار دی اوس تھرو آؤٹ دی ایکویشن لا په x4 کې ضرب ورکوي نو دې څه چې ضرب شي نو x4 به کټ شي k به پاتې شي ماینس د دې څه چې x4 ضرب شي نو دا بټه x4 ورسره کټ شي 64 به پاتې شي او د دې سره چې x4 ضرب شي نو دغه هم 0 دی نو بیا به 0 ولګي k به زموږ سره برابر شي دا ماینس 64 هغه سایډ ته واړوئ نو هلته به پلس 64 شي نو که چېرې موږ د k ویلو پلس 64 په دې کې ولګو نو بیا به دا زما سره پرفیکټ سکویر وي دا ایکسپریشن به پرفیکټ سکویر زموږ سره جوړیږي دې کوېسچن سلف کولو سره د اکسلریټډ سلیبس مطابق دا ایکسرسایز تاسو مکمل شو نیکسٹ به مونږ بل ایکسرسایز انشاءالله بل چپټر به شروع کوو تاسو ویډیوز لازماً ګورئ ویډیوز لایک کوئ چینل که تاسو نه سبسکرایب کړی نو چینل پښتو ټیوټر سبسکرایب کړئ تھینکس الاٹ